سلامون دوستانو، ډاکټر امید بابر یم. الله دې وکړي چې تاسو صحت ولرئ، او تر څنګ یې د مالمو ټلویزیون د تکړه ژورنالیست د ښاغلي وارث خان هوتک صاحب څخه په خاص ډول باندې مننه کوم چې مهم معلومات د خلکو تر غوږونو رسوي. په دې ویډیو کې به د COVID-19 د ناروغۍ په اړه به زه تاسو سره ځینې مهم معلومات شریک کړم، او دغه ویډیو به تر ډیره حده د یو زده کړې بڼه ولري، خصوصا د طبي زده کوونکو لپاره او د صحي کارکوونکو لپاره، ځکه په دې ویډیو کې به ځینې مهم میکانیزمونه د COVID-19 د ناروغۍ ځینې مهم میکانیزمونو باندې به مونږ بحث وکړو. ریفرنس تاسو کولای شئ د سټانفورد، د ان سی بی، د یو سی ایس ایف او د میډسکیپ د دې ځایونو څخه تاسو وګورئ، او ما هم د دې برخو څخه دا معلومات راټول کړي دي. دوستانو، مخکې له دې چې خپل اصلي موضوع ته داخل شو، زه غواړم یوه لنډه کتنه د کرونا د اپیډیمیالوجي په اړه باندې ولرو. د کرونا وایرس، د کرونا فیملی، په دې کې څلور د وایرسونو مهم کټګوري شامل دي چې په دې کې الفا، بیتا، ګاما او دلتا شامل دي. دوه لومړني کټګوري وایرسونه چې دي دا انسانانو ته انتقالیږي، چې په لومړي کټګوري کې فلو او کامن کولډ شامل دی، چې دا په 1968 کال کې دا کشف شول، او په دوهم کټګوري کې د سارس او د میرس ناروغۍ شاملې دي، چې سارس بیا دوه ټایپه وایرس لري، چې یو سارس کوف 1 دی چې دا د سارس ناروغۍ رامنځته کوي، د سویر اکیوټ ریسپایریټری ډسټرس سندروم رامنځته کوي، او دوهم ټایپ یې د سارس کوف 2 چې هغه د COVID-19 ناروغۍ رامنځته کوي. دا یو لنډه شانتي کتنه وه. اوس راځو دې ته چې څنګه یو منتن شخص په COVID-19 باندې کولی شي یو سالم شخص مبتلا کړي. د ټولو څخه معموله لاره د انتقال هغه تنفسي سیستم دی، خو د فیکل یعنی د غایته مواد لارې نه هم انتقالیږي. نو که چیرته یو شخص په COVID-19 باندې مبتلا شوی وي او دا پرنجی وکړي، ټوخی وکړي، نو د دې په ایر ډراپ کې چې کوم وایرس بیرون محیط ته وځي، نو کولی شي چې د 3 نه تر 6 فیټو پورې دا ساحه په دې وایرس باندې مبتلا کړي. نو دغه وایرس د 3 ساعتونو لپاره په هوا کې په معلق شکل باندې دا پاتې کیږي. نو که چیرته د دې ساحې څخه یو شخص عبور کوي، تیریږي، نو ممکن دا په COVID-19 باندې اخته شي. بعد له 3 ساعتونو څخه دغه وایرس په محیط باندې تراکم کوي، او که چیرته مثال د دغسې یو ککړ محیط سره زموږ لاس ولګیږي، او دغه لاس بیا سترګو ته، پوزې ته، خولې ته مونږ ویسو، نو په ډېر اسانۍ سره شخص په دې مرض باندې اخته کیدلی شي. نو په همدې لحاظ باندې مونږ باید همیشه د ضد عفونی موادو څخه استفاده وکړو، او خپل هایجین او نظافت باید په نظر کې وساتو. دوهم بحث دوستانو هغه ده چې څنګه کولی شو د فلو د کامن کولډ یعنی د عامو زکامونو او د COVID-19 ترمنځ فرق وکړو. هغه کلینیکي علائم لکه مثال ټوخی، پرنجی، فیور، د عضلاتو دردونه،
دا تقریبا په دواړو یعنی هم په کووید-19 کې او هم په عادي زکامونو کې دا تقریبا مشترک وي. نو فرق چې دی لږ څه ستونزمن دی په دې شکل باندې که موږ وکړو. نو ځینې لابراتواري معایناتو ته ضرورت دی، لکه د مثال په ډول زه ویلی شم که چېرته موږ د پوز د محتویاتو څخه یو سمپل واخلو نو کولی شو په اسانۍ سره دا جدا کړو. دویمه خبره هغه ده چې عادي زکامونه نسبت کووید ته د دې شرایط کم دی په جامعت کې، ځکه د عادي زکامونه چې دي د دې په مقابل کې اکثریتو خلکو امیونیټي پیدا کړې ده، یعنی دا په دې معنی چې دوی یو دوره د زکامونو تیره کړې ده او په د هغې وایرس په مقابل کې د دوی په وجود کې انټیباډي وجود لري. نو د دوباره د اخته کېدو چانس ځکه په دې کې کم دی. نو برعکس کووید-19 چې دی دا یو نوی وایرس دی، نو او د دې په مقابل کې وجود مقاومت نه لري، نو ځکه شویو چې دا د یو انسان نه بل انسان ته او بیا په جامعه کې د وګړو ترمنځ ډېره زیاته ده. نو یو منتن شخص په کووید-19 باندې کولی شي چې دا دوه نفره الا درې نفره دا مبتلا کړي. که دا لس راونډه تکرار شي نو که دا موږ محاسبه کړو تقریبا 2030 تنه دا مبتلا کولی شي. برعکس که چېرته موږ عادي زکامونو ته وګورو نو یو منتن شخص کولی شي چې یو سالم شخص مبتلا کړي. نو که لس راونډه دا تکرار شي نو 45 تنه دا مبتلا کړي. نو تاسو وګورئ چې د شیوع یا د انتقال سطح د دې دواړو ویروسونو څومره زیاته ده. نو په دې لحاظ باندې د کووید-19 شیوع چې دا په جامعه کې او په خلکو کې ډیره لوړه ده. که چیرې اوس راځو دې ته، که چیرته کله چې د کووید-19 وایرس د تنفس د لارې نه سږو ته انتقال شي، په سږو کې موږ هوایي کڅوړې یا هوایي یونټونه لرو یا الویول لرو. دغه هوایي کڅوړې د ګازاتو د تبادلې دپاره دي. په دې کې دوه ډوله مهم حجرات وجود لري چې یو نیموسایټ ټایپ 1 دی چې هغه د ګازاتو تبادله وظیفه په غاړه باندې لري، یعنی اکسیجن انتقالوي او کاربن ډای اکساید خارجوي. دوهم ټایپ هغه نیموسایټ ټایپ 2 دی چې دا یو مهمه ماده تولیدوي چې هغه د سرفکټان په نوم باندې یادیږي، او د سرفکټان وظیفه دا ده چې دا سرفیس ټینشن د الویول په سطح سرفیس ټینشن کموي او الویول چې دی په خلاص شکل باندې ساتي. دغه نیموسایټ ټایپ 2 حجرات په خپله سطح باندې د ACE2 یعنی د انجیوټینسین کنورټینګ انزایم 2 ریسپټر لري. د کووید-19 وایرس په سطح باندې یو مخصوص پروټین وجود لري چې د سپایک پروټین په نوم باندې یادیږي، چې دغه سپایک پروټین د ACE2 د ریسپټر سره بانډ جوړوي او بالاخره نیموسایټ 2 حجرې ته دا داخلي. د پنیموسایټ 2 حجره کې دا د مختلفو انزایمونو په واسطه باندې په مختلفو پارټیکلز باندې دا تقسیمیږي. د وایرس آر ان اې چې دی دا دوه کار کوي. دلته یو دا چې د خپله د نیموسایټ رایبوزوم دا استعمالوي او د دې نه مختلف ډوله پولی پروټینونه جوړوي چې دې ته مونږ د ترانسکرپشن مرحله ویو. او دوهم کار چې دی آر ان اې ډیپینډنټ پولیمریز انزایم چې دی دا استعمالوي او د آینې آر ان اې نه یعنی دا مختلفې کاپیګانې جوړوي. نو دغه پولی پروټینونه چې کله جوړ شي دا د پروټینیز انزایم په واسطه باندې د
وایرس مختلف ډوله پروتینونه جوړوي چې دغه آر ان ا او دغه پروتینونه دوباره سره یو ځای کیږي چې دې ته مونږه د ریپلیکیشن مرحله ویو. او په دې ډول باندې وایرس چې دی دا ډیریدنه کوي او ډیریږي. کله چې دا دوه مرحلې دلته رامنځته شي، بعد د هغې څخه دا د نیموسایټ حجره چې کومه یوه ده دا له منځه ځي او مختلف انفلمنټوري سبسټانس تولیدوي، او دغه سبسټانس د الویول په سطحه چې کوم مایکروفاژ وجود لري هغه تنبیه کوي. نو مایکروفاژ دي مختلف انفلمنټوري سیګنالونه یعنی سایټوکاینز تولیدوي، لکه انټرلوکین 6 او انټرلوکین 12 او ټیومر نیکروټیک فکټورونه، او دې ته ورته نور سبسټانس تولیدوي. او دغه سبسټانس چې کوم یو دی دا د خپله د دې الویول په چارچاپیر کې چې کوم کیپیلریز وجود لري د هغې په انډوټیلیل سل باندې سموت سل باندې دا تاثیر کوي، او بالاخره هغې رګونو ته چې دی وازو ډایلیشن ورکوي. کله چې وازو ډایلیشن ورکړ نو یو اندازه مایع چې کوم یو دی نو بین الخلالي فاصلو یا انترسټیشل سپیس ته دا وځي، او په دې شکل باندې اوزایما رامنځته کوي. نو دغه اوزایما د دې سبب ګرځي چې په دې هوایي کڅوړو باندې فشار راولي. د یو طرفه د نیموسایټ حجراتو له منځه تلل چې د سرفکټان د مادې له منځه تلل دي، او د بل طرفه د بیرون له خوا څخه په خپله په دې هوایي کڅوړو باندې فشار رامنځته کیږي، او دا د دې سبب کیږي چې ورو ورو الویول کولاپس وکړي. او هر څومره چې الویولونه کولاپس کوي نو د غازاتو د تبادلې سطحه چې کومه یوه ده دا کمیږي، او بالاخره ورو ورو اکسیجن په وینه کې کمبود پیدا کوي چې دې ته مونږ وایو هایپوکسیمیا. او هایپوکسیمیا چې کله په وجود کې رامنځته شي نو ډیر زیات معاوضوي میکانیزمونه تنبیه کوي چې سټیپ بای سټیپ به په دې برخه باندې پاریو باندې به مونږ بحث وکړو. نو دلته کله چې دا مرحله رامنځته شي نو د دې انفلمنټوري سیګنالونو په واسطه باندې ساحه ته نیوتروفیل رامنځته کیږي، او کله چې نیوتروفیل رامنځته شي نو دلته ورو ورو یو انفلمیشن ساحه رامنځته کیږي، لکه مثال مختلف پروټینونه، حجرات، دفاعي حجرات دا په دې ساحه کې سره تجمع کوي او له منځه ځي، او بالاخره ورو ورو پاس تولیدوي چې په دې ساحه کې یو کنسولیډیشن حالت رامنځته کوي چې دا د اکسرې لپاره یو مهم ساین دی. په سږو کې چې مونږ یې د کووید 19 په ویروسونو کې دا کتلی شو. نو هر جسم، اجنبي جسم چې کله تنفسي سیستم ته داخلیږي، تاسو پوهیږئ چې د ټوخي اکسا چې یو دفاعي اکسا ده دا تنبیه کیږي. نو په لومړي سر کې چې دی ورو ورو ټوخی رامنځته کیږي، وچ ټوخی رامنځته کیږي، او کله چې انفلمیشن په سږو کې رامنځته شي او د میوکس اوور پروډکشن رامنځته شي او انفلمیشن رامنځته شي نو دغه وچ ټوخی چې دی ورو ورو په پروډکټیو کپ باندې یا په بلغمداره ټوخي باندې تبدیلیږي. نو په کووید 19 کې تر ټولو مهم سمپټوم چې دی، عرض چې دی، هغه تقریبا په 90% چې موجود وي هغه فیور دی، چې په دې باندې به هم بحث وکړو چې څه رقم رامنځته کیږي. او 80% چې په دې ناروغانو کې مونږ بل ساین ګورو هغه ټوخی دی. ټوخی دی چې په لومړي سر کې وچ ټوخی وي، او وروسته چې دی بیا په پروډکټیو ټوخی باندې بدلیږي. نو په دې ویډیو کې صرف مونږه هغه ابتدایي مرحلې ته داخل شو چې ټوخی په دې ناروغانو کې په څه ډول رامنځته کیږي. په راتلونکي ویډیو کې په دې اړه باندې به بحث وکړو چې فیور څه رقم رامنځته کیږي، او کله چې
هایپوکسیمیا په وینه کې رامنځته شي، نو په وجود کې کوم حالت رامنځته کیږي او مریض بیا د څه احساس کوي، او په دې به بحث وکړو چې کومې ممکنې دواګانې دي چې د مریض سره کولی شي کومک وکړي، او کوم کلیدي وټامینونه دي چې هغه په دې مرحله کې د ناروغ سره کومک کوي. په دې برخه باندې به په راتلونکي ویډیو باندې بحث وکړو. د اوس لپاره مننه، په الله مو سپارم. الله پامان.